السلام علیکم دو غنی ټور له طرفه نو راځي جناب چې نن ته پرپشکه واټر فال وخیم دا په بخته کلی کې او په علاقه چراټ کې او ضلع نوشهره نو دا د جناب پرپشکه واټر فال او کو څوک راتل غواړي نو زه خو ډېر مزیدار دی او دومره ده چې لږ لرې دی نو په دغې وجې باندې پکې لګي دغه دی کلي کې راتلل نو بیا دې پله دغه دی او ټرانسپورټ هم داسې نشته نو چې خپل دغه راسره نی نو مشکل غونې کار دی یخی دی نو دا د جناب پرپشکه واټر فال کلی بخته علاقه چراټ ډېر مزیدار دی ډېر پرسکون دی ښایسته دی که څوک به راتلو غواړي نو راشئ وګورئ نو دا جناب یو باراني ابشار دی چې باران وي نو بیا په دې کې وبي او چې باران وي نو بیا پکې اوبه نه داسې څنګه ستاسو پته نه اوس خو ډېر بارانونه شوي دي نن دا د جناب 18 اپریل دی 2026 او بارانونه شوي دي نو د هغې په وجه سره دې کې دا اوبه ډېرې دي او چې کله باراني نو بیا دې کې دا اوبه دومره نه وي او کویونه هسې لږې لږې وي اول خو وینو کویونو لږې لږې وي داسې نه
نو جناب دا د بختې او د چراټ د غرونو کې چینی د بارانونه شوي دي بس د هغې نه دا اوبه راځي اور دې ځای کې دا ښه مزېدار غوندې کې واټرفال جوړ شوی دی دا وګوره جناب دغه چینو نه اوبه راځي دغلته مختلف قسم ته چینې دي په دې غرونو کې بس د هغې نه اوبه راځي او دې ځای کې دا ښه مزېدار آبشار سیزون هغه جوړ شوی دا جناب د آبشار سره ارد ګرد ویو ده تاسو د ویو ته وګوره څومره مزېداره ویو ده ښایسته ځای دی ښه شنه شنه غرونه دي ښه مزېدار ښه کولاو ځای دی ورسره نو ورسره څه شور شغرب شته نو که څوک پارټي کوي یا هسې ګپ شپ ته راځي نو ډېر مزېدار ځای دی نو دا جناب د دې آبشار ارد ګرد ویو ده تاسو وګورئ څومره مزېدار ځای دی ښایسته صفا سوتره او ښه د سکون ځای دی مزېدار نو دا جناب پرپشکه واټرفال بختې ضلع نوشهره علاقه چراټ